خان او نن بیا حاضر شوی استاد په خدمت کې د ډیجیټل انټرټینمنت ورلد پرایویټ لیمیټډ د طرف نه او څنګه چې تاسو د پد د چې زمونږ د پروګرام مقصد دا دی چې مونږ د لیجنډ چې کوم زمونږ د پښتو انډستری لیجنډز دي دا غي په ژوند باندې کې خبرې او تاسو ته نالج ورکو. نو نن بیا مونږ حاضر شوی یو لیجنډ سره هغه په اړه کې خبرې کو. استاد منیر سرحدی د پښتو موسیقي یو نامتو فنکار دی او په 1932 کې په نوخار کې پیدا شوی. منیر سرحدی صاحب د سرندې یو لوی ماهر او د سرندې په سرونو باندې ځان به هر وخت مشغول ساتلو. د خپل پلار نه د سرندې هنر زده کړو او په دغه سلسله کې خپل پلار سره دیلی تللی. استاد منیر سرحدی د موسیقي په سلسله کې د عرب اماراتو او افغانستان نه علاوه امریکې او جاپان پورې تللی. اباسین آرټس کونسل پیښور هم منیر سرحدی ته به ډیر درناوی ورکولو او چې کله د خارجي هیوادونو نه څه مېلمانه براغلل نو د هغې د خاورې د فن او ثقافت وړاندې کولو دپاره د منیر سرحدی سرندې انتخاب کولو. چې کله به د خارجي هیوادونو نه څه مېلمانه براغلل نو د دې خاورې فن او ثقافت وړاندې کولو دپاره هغې به د منیر سرحدی سرندې انتخاب کولو. لنډه ده چې منیر سرحدی صاحب د پښتو موسیقي یو بې مثال فنکار و خو افسوس چې 1980 کې وفات شو. هم دې سره مونږ دا نن خپل اپیسوډ ختمو. امید لرو چې تاسو به زمونږ دا اپیسوډ به خوښ شوی. مونږ ته فیډ بیک ضرور راکوئ ځکه چې مونږ ستاسو د نالج دپاره کار کوو او مونږ ته فیډ بیک راکوئ. هم دې سره زه تاسو نه اجازت غواړم. بیا به حاضریږو نوي اپیسوډ او نوي هنرمند سره نوي لیجنډ سره. تر هغه ماته راکړئ اجازت. الله پامان.